د شپې داستان. د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو، په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو سلامونه، ستړي مشئ او له رنګینیو ډکه شپه مو په خیر. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او ارامیو ډک ژوند ولرئ. په همدې هیله دا د یو وار بیا زه سلیمی ورور د بغداد ناوې په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د داستان د تیرو برخو ملتیا مو کړی وي او د نن شپې داستان تر پایه هم را سره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلوو. فردوس د خپل ملګری کور ته روانه وه. پر لارې ډیر ساتونکي ولیدل چې له لارې سورلۍ یو لوري ته کوي. لږ ځنډ وروسته د سورلیو کتار راغی. یوه ښکلې سورلۍ یې په منځ کې روانه وه. په دې سورلۍ کې ابوبکر ناست و چې فردوس په هاشم سره پېژاند. د ابوبکر جامې د شهزادګانو وې. فردوس حیرانه وه او سترګې یې له هاشم څخه ناړولې. ابوبکر هم فردوس ولیده. ژر یې له مخه د اوږې سپین د ورېښمو څادر تاو کړ، خو فردوس لا د مخه لیدلی و. فردوس حیرانه وه چې ولې یې مخ پټ کړ. فکر یې کاوه چې رتبه به یې لوړه شوې وي، خو د شهزادګانو جامو بیا په فکر کې ډوبه کړه. هېڅ ځواب یې ونه موند. کله چې د ابوبکر سورلۍ تیره شوه، لاره هم خلاصه شوه. فردوس چې د خپلې ملګرې لیدو ته روانه وه، زړه یې صبر ونه کړ او د نجمې ماڼۍ ته لاړه. نجمه حیرانه شوه، خو تود هرکلی یې وکړ. دواړه په یوې صوفې کېناستې. نجمې وویل، ډېره خوښه شوم چې ومې لیدلې. فردوس په خندا ورغبرګه کړه او حیران شوی به هم یې. رښتیا هم چې د تمې خلاف کار دې وکړ. نه، زه نن د بلې حیرانتیا د لرې کولو لپاره راغلی یم. د څه حیرانتیا؟ فردوس دومره ساده وه چې بې صبرۍ نجمې ته راورسوله او د زړه ټوله خبره یې ورته وکړه. خو وروسته یې پام شو او غلی شوه. نجمې وویل، ووایه څنګه غلی شوې؟ بس هسی، څه خبره خو پټوې؟ نه، زه غواړم پوه شم چې ستاسو د ماڼۍ د ساتونکو مشر چیرې دی. تر وبه یې ښایم چې چیرې دی، خو ته یې ولې پوښتنه کوې؟ بس هسی. نه، هسی خو نه ده فردوس، زه ستا ملګری او خور یم، ستا خواخوږی یم، له ما یې مه پټوه. فردوس زړه نازړه شوه. که رښتیا یې ویلې وای نو د زړه درزا یې څرګندېده، او که یې دروغ ویلي وای نو د یوې داسې شهزادګۍ زړه به یې بایللی و چې خور یې ګڼله. فردوس وویل، تا ماته خور ویلې، د زړه راز مې درته وایم، خو ژوند مې له همدې راز سره تړلی. ته هیڅ فکر مه کوه چې ستا له ژوند سره تړلی نو زه به یې هم له خپل ژوند سره تړلې خبره وګڼم. فردوس وویل، یوه شپه چې سپوږمۍ هم په خپلو وړانګو ځمکه روښانه کړې وه، له کوره چکر ته لاړم. د سیند سیل مې کاوه. ډېره په زړه پورې صحنه وه. یوه زه، سیند، آسمان او سپوږمۍ وو. د سیند د غاړې څراغونه په اوبو کې ښکارېدل. زړه مې غوښتل چې ټوله شپه یې سیل وکړم،
خو یو دم مزلم مات شو. بیرته روانه شوم. دا وخت می یو څوک تر سترګو شو. زلمی ودرسید. څه عجیبه کته یې کول. ژر د کور پر لور روانه شوم. بله ورځ مې له ملګرو سره مشغوله کوله. ما د دروازې په لور منډه واخیسته چې له یو تن سره مې ټټر ولګېد. چې ومې لیدل هماغه تن و چې د سیند پر غاړه مې لیدلی و. له دې وروسته مو ډېرې لیدنې وشوې. وروسته مې بیا دلته ولیدل. ویل یې چې د ماڼۍ د ساتونکو مشر دی. دا یې هم وویل چې هڅه کوي تر دې لوړ مسؤلیت ولري. خو نن مې د شهزادګانو په جامو کې ولید. د همدې لپاره راغلی یم څو پوه شم هغه د ساتونکو مشر و که زه غلطه پوه شوی یم. هغه نه دی لیدلی، زه به څه ووایم؟ خو ستاسې د ماڼۍ د ساتونکو مشر چیرته دی؟ فکر کوم په بله دنده ګمارل شوی. کله؟ پرون یا وړمه ورځ. خو په څه دنده ګمارل شوی تاسو ته معلومه نه ده؟ زه له دې کارونو سره کار نه لرم. ډېرې ګمارنې کېږي او بدلېږي. موږ یې په راتلو وتلو ډېرې ځله نه پوهېږو. د فردوس ماما بهله پاتې شوه. ویې ویل ما خپل راز درسره شریک کړ، له تا سره دې امانت وي. په سترګو څنګه چې ستا په سینه کې ځای لري، داسې به زما په سینه کې هم خوندي وي او هیڅوک به ترې نه خبرېږي. مننه. خو یوه خبره به راته وکړې؟ ولې نه وایه؟ د وروستي ځل لپاره دې له هغه سره څه وخت ولیدل؟ څو ورځې وړاندې همدلته ستاسو په بڼ کې. تا ته یې نوم نه دی په یاد؟ خپل نوم یې هشیم ښودلی. نجمی وخندل. ویې ویل زما په باور هغه ستا په مینه کې پرمختګ کوي. عجیبه به نه وي چې یو ورځ ستر سړی وي او نړۍ ورته حیرانه وي. فردوس وویل زه شکمنه یم. څنګه شکمنه؟ ته پیژنې؟ نه، دا شک دې څنګه وکړ؟ کله مې چې په بڼ کې ورسره ولیدل تا ویل څوک و؟ ما درته وویل چې د ماڼۍ د ساتونکو مشر. تا وخندل. نجمې وویل زه هغه پیژنم. نو ته یې چې پیژنې دا به هم درته معلومه وي چې اوس چیرته دی. نه، هغه خپل ځای نه دی راښودلی. ما هم ترې نه دی پوښتلی. نجمې وویل خو ترې وپوښته. له چا وپوښتم؟ نه پوهېږم چې چیرې به وي. آیا ورسره لیدل غواړې؟ فردوس وشرمېده. نجمې وویل ستا له شرمه ډکې سترګې وایي چې زړه دې غواړې به یې وینې. زه به یې راوغواړم. د فردوس له خولې په زوره وبتل. کله؟ نجمې وویل سبا دا وخت. فردوس د سکون احساس وکړ. نجمه هم غلی شوه. هاخوا په ښار کې چغې جوړې وې. اور، هلی اور! خلک راټول شول. له یوه کوره د اور لمبې پورته کېدې. دا کور د کرخ په کلي کې و چې ټول پکې شاهګان میشت وو. د اوړي سهار و. د کور خاوند ځان له ځمکې وشته چې سنیانو مې کور ته ور اچولی. سنیان مو په بغداد کې نه پرېږدي. د پاخه عمر شویه چې نوم یې جعفر و له ډېره وخته ولاړ و. د کور خاوند بختیار ته یې وویل بې ځایه خبرې مه کوه، شر ترې جوړېږي. بختیار سر ټیټ کړ او ویې ویل زما کور ته سنیانو اور واچاوه او زه به څه نه وایم. دا چې اور چا ور اچولی معلومه به شي، خو چې اور څنګه لګېدلی دا معلومه ول غواړو. له شویه ځوانانو یې وویل
زمان کورونو تا وره چول کیگی خو زمان مشران بیا مک توره نبی سمره دا افسوس خبره ده یو چوان بو بیل دا سونیانو ظلم لزغمو بود اوز ما کورونو تا وره چوی منگ لسونیانو چه کمیو ولی منگ تا پس پکستر گوری آخر از منگ کور وسوزاو او منگ بای مانهی وسوزاو تاسو څنګه خبرې کوئ؟ لا خو سهار دی، د کلي ستره دروازه هم بنده ده. بختیار وویل نو فرښتو وسوځاوه. ډېرو ځوانانو وویل چې ابو جعفر له سنیانو سره لار لري. یو ځوان وویل ابو جعفره پر تا دې لعنت وي چې د سنیانو پلوي کوي. ابو جعفر وویل تاسو یوازې شر جوړوئ خو پایله به یې ډېره بده وي. یو ځوان وویل ورونو زموږ مشران بې غیرته دي، کور سنیانو وسوځاوه او دوی یې لاسپیناوی هم کوي. دا مهال خلک راټول شول. خلکو وویل چا چې کور ته اور اچولی هغه به ژوندی وسوځوه، د سنیانو یو کور به هم رانه پاتې نه شي. یو شیعه مشر د اور د مړ کولو امر وکړ. بختیار وویل د اور په وژلو څه نه کیږي، څه چې ول هغه وسوځېدل. په دې وخت کې شفیق هم راغی. ویې ویل دا څه دي، څنګه وشول؟ بختیار وویل زما کور سنیانو وسوځاوه. شفیق وویل زه پوهېږم چې سنیان موږ ناستې ته نه پرېږدي، موږ په بغداد کې لیدل نه غواړي. ما به ویل خو زموږ مشران داسې دي چې هر څه غلط ګڼي. اوس یې په خپلو سترګو وګورئ، دا څه دي؟ د سنیانو دښمنې ده، اوس مو یقین کیږي او که نه؟ په ډېره جذبه یې زیاته کړه. مشرانو او وروڼو، د چا مشرانو چې خلافت غصب کړ، امیر او رسول الله یې ځورولي دي، نو هغوی به موږ پرېږدي. رښتیا خو دا ده چې هغوی زموږ بربادي غواړي. زموږ مشران ویده دي، اوس یې هم سترګې نه غړېږي. د دوی په خبرو پسې مه ګرځئ، که نه نو تباه به شئ. د څپېړې ځواب به په څوک ورکوو؟ هغوی ستاسو یو کور سوځولی، تاسو یې لس کورونه وسوځوئ. له هر لوري غږونه پورته شول، راځئ چې د سنیانو کورونه وسوځو. لوی شور جوړ شو. مشران یوه لور ته ولاړ وو. جعفر وویل کور له دننه څخه اور واخیست، هر څه مې په خپلو سترګو ولیدل. یوه مشر وویل دا خو پوخ کور دی، که خام وای نو بیا یې شونتیا لرله. بل مشر وویل بیخي سمه ده، دا پلان شوی کار دی، خو هلکان روان دي. ابو جعفر وویل هغوی غولول شوي دي. له دوی سره خوا کې څو ماشومان هم ولاړ وو. یوه ماشوم وویل چې پلار مې د شپې ویل سهار به زموږ کور سوځي، او چې وسوځي نو ډېر ښه کور به واخلو. د ټولو مشرانو پام یې ورواړاو. ابو جعفر ترې وپوښتل ستا نوم څه دی؟ ماشوم وویل محمد قاسم. ابو جعفر وویل د پلار نوم دې څه دی؟ بختیار. بچه اور چا واچاوه؟ پلار مې پر دیوالونو او چت تیل وشندل او بیا یې اور ور واچاوه. ټولو یو بل ته وکتل. دا مهال ابن القمی راغی. ډېر زیات ساتونکي ورسره وو. د هغه له راتلو سره سم بختیار پر سر خاورې باد کړې او کوکارې یې پیل کړې. باداره تباه شوم، برباد شوم، سنیانو زما کور وسوځاوه. آیا دا چې سوځي دا ستا کور دی؟ هو صاحبه، دا زما بدبخته کور دی. ابن القمی سر پورته کړ. یوې خواته سپینګیری او مشران ولاړ وو. په دې ډله کې ځینې هغه وګړي هم وو چې ابن القمی د سنیانو پر خلاف خبرو لپاره خپل کور ته وربللي وو.
ابن القمی خواته ورغی او وی ویل ما تاسو ته نو ویل چې سنیانو بلواته ملا تړلې دا یې پیل دی و مو کتل چې کوری در وسوځاوو ابو جعفر وویل که پښتنه ګربېګنه وکړئ نو در معلومه به شي چې کور چا سوځولی اوس هم شک کوئ یوه مشر وویل اور هغه مهال لګېدلی و چې د کلي ستره دروازه بنده وه نو سنیانو څنګه اور واچاوو ابن القمی وویل دا څه خبره ده د شپې لخوا به راغلی وي یا به یې ساتونکو ته رشوت ورکړی وي بل مشر وویل هر څه شونی دی خو کور پوخ دی اور اچول ورته ستونزمن کار دی ابن القمی وویل هوتیل به یې پرې شیندلی وي بل مشر وویل که تیل یې پرېشیندلی وای نو دیوالونه به یې سوځېدل خو دیوالونه روغ رمټ دي او چت یې سوځېږي ویل چې د کور خاوند په خپله کور ته ور اچولی ابو جعفر وویل هو صاحب بالکل همداسې شوې ابن القمی په ډېرې غوسې وویل یا خو له سنیانو وېرېږئ او یا یې څه در کړي دي چې پلوه یې کوئ ابو جعفر چې یو معزز او پتمن انسان و ویې ویل له سنیانو نه وېرېږو خو له الله جل جلاله وېرېږو په بغداد کې څونه اهله پیدا شوې او هڅه کوي د بغداد امن له خاورو سره خاورې کړي ابن القمی وویل همدا خو زه هم وایم چې سنیانو دې کار ته ملا تړلې ده ابو جعفر وویل خبره داسې نه ده که په سنیانو کې شر جوړونکي وي نه پوهېږم خو زموږ په قوم کې ډېر شر جوړونکي دي دا دی خپله یې وینې دا کور د بختیار دی او دا ماشوم محمد قاسم د بختیار زوی دی واوره چې دی څه وایي خلق غلی شول بختیار هم قاسم ته وکتل جعفر ورته وویل بچه ته ووایه چې پلار دې د شپې څه ویل قاسم وویل ابا ویل چې سهار به زموږ کور سوځېږي او بیا به ډېر ښکلی کور واخلو ابو جعفر وویل بچه کور ته اور چا واچاوو پلار مې اول تیل وشندل او بیا یې ور واچاوو کوم ځوانان چې غولول شوي وو پښېمانه ښکارېدل ابن القمی هم سر ځوړک نیولی وو شفق وویل چې دې ماشوم ته دا خبرې ورښودل شوې دي په دې وخت کې حسن اسد هم راغی هغه شفق ته ویلي وو دا ستا مفسد کار دی چې بختیار د کور سوځولو ته هڅولی دا چې حسن اسد مشر سړی وو ټولو شیعهګانو ورته درناوی درلود ټولو په شریکه شفق ته بد ورځ وویل او په غوسه شول ابن القمی په ډېرې خوارۍ سره خلک منع کړل که نه نو شفق به یې په وهلو وهلو مړ کړی وای په دې ډول د دې فساد مخه هم ډب شوه نجمي فردوس ته اجازه ورنه کړه چې ولاړه شي یوه وینځه یې د فردوس دې کور ته ولېږله او ورته یې وویل چې دوه درې ورځې به فردوس هم هلته وي نجمې له فردوس سره ژمنه کړې وه چې بله ورځ به هشیم یعنې ابوبکر راغواړي فردوس ابوبکر په همدې نوم یعنې هشیم پېژانده په فردوس وخت نه تېرېدو د سبا په تمه وه د غرمې مهال و چې هاجر راغله نجمې تود هرکلی وکړ له دې وړاندې فردوس هاجره نه وه لیدلې نجمې فردوس ته وویل چې هاجره زموږ د وزیر لور ده او هاجرې ته یې مخ کړ ویا ویل دا زما ملګری فردوس ده فردوس وویل د هاجرې د ښایست مې پخوا اورېدلی وو د الله جل جلاله شکر دی چې ومې لیدلې نجمې په خندا وویل یوازې د ښایست که فردوس وویل د ښایست او سره دواړو خبرې مې اورېدلې دي هاجرې وویل
زه چې څنګه یم ستاسې تر مخې یم، خو فردوس په ښایست کې له سپوږمۍ هم اړولې ده. فردوس وویل: زه هم چې څنګه یم ستاسې تر مخې یم. د ښایست یادونه چې کېږي نو په سر کې یې د حجرې او نجمې نومونه یادېږي. دواړو وخندل. نجمې وویل: موږ ښایسته یو او ته بیا ښاپېره یې. فردوس وویل: دومره مبالغه؟ بېشکه چې له هرو هم ښایسته یې، هورې چا نه دي لیدلي، یوازې په قرآن په حادثو کې یې یادونه شوي. خو که تاسو پوویني نو د هرو اندازه کولی شي چې هم یې بله څنګه وي. شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمي ورور د دغه په زړه پورې ناول له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربانه لاس برم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.